خپل پښتو د جهل داسې حد ته وړي چې عظیم صاحب خپل پښتو د جهل داسې حد ته وړي چې خپل بیبي رانه په خپل کور کې پرده کوله. زه ځواني لاړه ستا د زلفو په ول نه وایمه، زه ځواني لاړه ستا د زلفو په ول نه وایمه، خو د حالاتو په نخرو به غزل نه وایمه. ما ته تمغه د بهادرۍ تړي خو شرط دا دی چې به د دې خاورې اتل ته اتل نه وایمه. ما ته تمغه د بهادرۍ تړي خو شرط دا دی چې به د دې خاورې اتل ته اتل نه وایمه. او ما و حالاتو نن په دې دعا د خیر وکړلو، ساز ته به ساز وایم خو غل ته به غل نه وایم. ما و حالاتو نن په دې دعا د خیر وکړلو، ساز ته به ساز وایم خو غل ته به غل نه وایم. څو شیونه نور چې ما ته جنت کې دوزخي سړي کیسه کوله، ما ته جنت کې دوزخي سړي کیسه کوله، مونږ به هلته هم د زړونو معامله کوله. ویل مې راشه چې وجلې د هم شي او که نه، ما په مرګي باندې څه داسې تجربه کوله. او اوس مو بچي نشو کې غرق تی تماشې مو کوي، مونږ چې نشه کوله دوی مو تماشه کوله. او خپل پښتو د جهل داسې حد ته وړي چې عظیم صاحب خپل پښتو د جهل داسې حد ته وړي چې خپل بیبي رانه په خپل کور کې پرده کوله. خپل پښتو د جهل داسې حد ته وړي چې خپل بیبي رانه په خپل کور کې پرده کوله. اتله ستا مزاج اوس هم د کلیوال غوندې دی، ستا په بخار کې هم د ښکلو نه ګیله کوله. اتله ستا مزاج اوس هم د کلیوال غوندې دی، تا په بخار کې هم د ښکلو نه ګیله کوله. څو شعرونه نور چې څه چې چاته یې مګران ماته معلوم دي، په یارانو کې یاران ماته معلوم دي. زه چې چاته یې مګران ماته معلوم دي، په یارانو کې یاران ماته معلوم دي. دا چې ګرم میدان وویني نو تښتې د دې کلي باتوران ماته معلوم دي. او دا چې ګرم میدان وویني نو تښتې د دې کلي باتوران ماته معلوم دي. تاسو چپ شئ د اظهار مکبر راشي، په نستوڼو کې ماران ماته معلوم دي. تاسو چپ شئ د اظهار مکبر راشي، په نستوڼو کې ماران ماته معلوم دي. د شپې ګوړې خرڅوي د ورځې مالګې داسې ډېر دکانداران ماته معلوم دي. او چې په خلکو تشدد زغملی نشي د دې خاورې غداران ماته معلوم دي. دا چې ویني د بریتونو بهیږي د دې بعضو خو پلاران ماته معلوم دي. ډېره مهرباني.